Sara fazo cura ma cura ma da wije su kunda zaman su kunda zaman da cura a jiben san ne ara de sharaba ku der kwana ko ulala kata su ira di kitab na khra sar la ba di kitab ماشته ګرځیدل دی او چکرې دی موټرې دی موټر سیکرې دی زمونږ سری زمونږ دکړه د غریبې جونګړه ده دې د غریبې جونګړه کې مونږ ناز یو لږ خپل جامې د وګوره خپل څادر د وګوره خپل حالات د وګوره چې دا مونږ سګو سنګو راځي صاحب دې زوی خپل سبق وایا سبا بتانا یو غټ سړی جوړ شي او دا چې دی دا لوفران دی دی به وګوري نه یا به پوډري یا به جوارګري یا به بدملی یا به نور څه غلطه شرابونه کبابونه غلطی سو
دا د دې فن دی کو شو وګوره د دې ټول عمر دی کو شو او دی وسم نه صبرې ما و د نصیحت کو تا و د خپل نصیحت کو هر څه دی برابر کو لکه دې د خپل غنه وانړې ده چې دا سی صاحب دی چې ته ما سره دا وعده وکړه چې ته په آینده د پاره دې خلکو سره کینیم نه سید دادا بالکل بوسم دا ستا وعده شوه وعده مې شوه ما بیا ضرور دي نه بیا بسی بچے دا پبلک سکول دا زما اور کے درے رزی نو تے ہاں پرنسپل صاحب نو معلومات کو یا اڑو کیوں نہیں نہیں راغلے پرنسپل تے فراغل تے پتہ وا کی دفتر کے دفتر کے جس صحیح ڈڑے را میرا بھائی یار
کسی پاکستانی سے کبھی بھی ہوگا ساری قوم پیچھے کھڑی ہوگی اس کے ہم نے مجھے نیا پاکستان مجھے جو خبر ملی ہے کہ انہوں نے ہمارے کئی نوجوانوں سے ظلم کیا میں آج سب کو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے انشاءاللہ وہ وقت دینا ہے کہ اس نے آپ کی جماعت کو اقتدار میں لے کے آنا انشاءاللہ دادا تو دو بے کو مار ڈاڑا دا گود ہوا میں سب تو مانزا ٹیم جو خوبیا ٹیم نا ٹیم نا وقت دے دادا وشن ہاں سکول نرا دے لگیرا ہاں سکول نرا دے دادا کی نا دی دے کلے خوب ملی دو درنے لطلی ما دیر زیاد خلق والا راغ دو اور دیر زیاد گڑو عمران خان خطاب کو اور زبا کم لڑا مال تکین استا ما اور خطاب میں دے عمران خان باورو دو اور راست چم بلا خبر زبا رون تلی ما استاس سر ملاو شیو ما پرنسیپل سیب سر یار اللہ دے قدر اوکی دیر ایماندار سڑے دیر دیر خسڑے دیر نم پرنسپل کو دیر خسڑے دیر او دیر پا اخلاق کی خبری کوری او کپی دغیر اثر اوکو پوشی ویزوی دی نرازی او دادی آنی ماو دیم دو تیلیفون بے خود دم کری او تیلیفون را دو کو نمس ماو دا دغاو کو مای یارا و ما دادی قدر اوکی نوزاز دا نوز ورزم پوشی او پرنسپل سے منی قبلی سکول ہوں دیو انشاءاللہ اللہ پاک دیر مخی دا بوزی سازو دا نظمو بچے زمان دا نظمو منزر ٹیم دے سکین اصر دا غاو کا روٹے موٹے دا اللہ بخورا نان ہانے دل سوک دی چتی دیر دا بوزی دیر دی پٹول اس خاک لے یو غریب چاہی دی راشی دیر آنسا رکی نیر پاسے یہ تو زمارے پیزارم برا برنے لے اور زمارے نوکرائم برا برنے لے کچھ ہوگی شی نکو دوڑے مبینے ہوئی دل تمام پسی رشی ہوئی اور روڑے روڑے ہوئی خدا غریب سڑی ری دی مفری دن نفس دی رمانی اور بدی شی یارا غریب سڑی کو ماسر لگیم نا خیر غریب دیگا نا داریم غریب دیو تو دی رمانی غینا بدی شی کمی چپا مانی گرد غزارو نا کم آغای خو یار بتا نو کوری او سطر تیما تا نو کوری آغا ما بدی نو واری خو غریب سڑی ہو آغا تا غزارو نا کوری بس غریب سڑی ری آغا ما خی آغا غالی یار نو واخا می زار تا بو واخا فا غریب سړی دی غریب سړی ما سره نه لګي ها بس یار اته نه زه خو زما په دې سر می دړلې چې مو سره یار تا و ځل د بوتل نه سکو او بوتل نه سکو خو ساړه هم دی زه واښه نه را آجی اسلام علیکم علیکم السلام راڑی آجی سنگے ریما یاد زماغ دوس ستا خبری پولی دا غریب سڑی دیو جی دلتا مپری دا وہ بھی ما بیم بد نگرن دا ستا سو جگڑا شروع بگنا کمو ستا با دوس ام بیم بلا خوزو تیری دم دیلی ما بلا منو ما بیم بوختی با او بلا ریب با وچی تو اپسی خبری گئی بس داخت خبری اوکلا دیتا روز سخکار دم سما یا کوم څه کوم کینه پر کم لګو نه زه کم کنه دا ما ته چا دې تا دا خبرې کوه السلام علیکم وعلیکم السلام ان ولې نن یو ډیر پریشان پریشان باندې چې زماري اتنان په میانس کې یو دیوال جوړ شوې بس چپ
تا پرې خو دې شم خو خلیل احمد دې شم پرې خو دې کنن نه پسته د ما مرګري تا خلیل احمد ته شوې نو خو بدل نی ګور بیا بیا دوسرا باندې مرا زرا کو جم کرا مر گئے دل سے چکا لے دے بوزم رہا تھا پولیس را پسې را روان دي منه را کوه بس دادنان خان جهداد و خواهیم
ما زمون دی غریب خانی ته جره نه دا غټه خبره ستاسو په شان خانانو چې ته زمون دی چنګړه په دې باندې ډیر زیات شکر دی تاسو زمون غریب خانی ته چکر راولګو دا وایم چې ته وای چې ودا بچی بارا چې نس کومه نه نه یو بارا ته گاډی وډاډی بارا ته گاډی وډاډی اسلام آباد ته ته چې می دنګو دا خلک ستاسو په پاس راغی
ډیر وخت ډیر فاصله راغی بس زما دا بچی خو کار شروع کړ نه ماشاءالله بل چا عثمان یې په سکول کې سړیږي دا هغه انشاءالله نه دی هغه خو خامخا پسټ راځي ولې چې هغه لیسټ استادان یې ډېر تکړه دي ماشاءالله ډېر کار کوي بچی ستا چنگیزی سر ڈخرا را غلا نن د خپل سر خیر غواړا بیا ټینګ شه مختیارا بے غیرت آقا خو بے دارت تختا کا غدران خان خود تو بلی راو تختی دی ما خان سے جل کرے دارا چیز دا دری زر روپے در کو روپے تیار شکل مرکتا مل بیگا زا زستا سی بے غیرت مانا تبلا گوڑیا نخرامو کلی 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 بیاو نمی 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 نمی